siamo oggi? Ma andavo qui a pensare. زمونګه دا چنن دا کم سټین دی د دې حواله سره دی کوم ماشومان په کوم عمر کې چې ودونه کیږي د جنګو لکانو د ځوان یا چې دین په زور باندې ودونه کیږي نو د دې د عددي خلاف چې دین موږ حکومت نه مطالبه کوي چې دې د دې ډرافت بل هم لیګل شوی دی نو دې د رابې چې دې باندې سر ته سره کار روان کی او بل کې زمونګه دا مطالبه هم دي چې کم دې عمر ورکړي دې د ماشومان د واده چې هغه 16 سال د جنې لپاره دی چې دې چې د پاکستان پاین کې چې کله ماشوم والی یا د بچپن کله تاریخ کیږي نو هغه کې دا وایي چې کم یو ماشوم هم د 18 کال نه کم وي عمر نو هغه ته به موږ ماشوم وایو هغه به ماشوم ګڼل کیږي نو دغه شانتي بیا دی چې کله د واده عمر 16 سالې کې نو موږ وایو چې دا دی هم د هغې تعریف سره یو شانتي کې او دغه عمر دی هم 18 سال کې ټول پاکستان کې کوم ودونه کیږي هغه 21% ودونه چې دي هغه بچپن کې شادي یا د ورسوالي چې کوم واده دی هغه دی د هیومن رائټ کمیشن اف پاکستان رپورت مطابق د خیبر پختونخوا په بازو ډیسټریکټو کې د ماشوموالي د واده شره کم دی نو هغه 74% دی دا یو ډیر هاي چې کم دی ریشو دا او ډیر تشویشناک دی نو ځکه موږ حکومت ته دا مطالبه کوو چې د حکومتي کم کمیشنونه دي که هغه د زنانو کمیشن دی که هغه د ماشومانو کمیشن دی هغې په دې باندې چې کم کارکردګي ده هغه ډېره سسته ده کوم چې د 16 سال 15 سالو جینې چې کم واده کېږي دا ډېر ظلم دی حکومت دې د دې په اړه قانون جوړ کړي دې موږ په خپل خواجه سرای مجلس کم عمر جنې ګورم دا غي واده کیږي یا کم عمر جنې سره زیاتې کیږي په زور باندې ودی یا د سیاغه نو هغه ته نماز له پته باندې ډېر خپشي چې لا هغه خپل هوش نه سنبال کړي هغه لا تعلیم نه پوره کړي هغه لا د لوب او هغه وډاګي هغه نه نه هیر شوي نو د سینې کول پکار دا ډېر زیاتې دي बच्चों की शादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि उनको फिर घर का काम नहीं आता और स्कूल का काम नहीं आता उनको और उनको सफाई करने नहीं करनी।